بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سار مبخير نو لكت سنجة مخي مولي دلا نو سار وقتي دلا خير سر روانيو دا كندار ولايات سخة دا كندار سبين مول دا كولوس واليتا نو سفر مول خير سر تلمرخ خطو مخي راشر وكريو نو رازي لخير سر سفر يوزاي سر وينو زو سبين مول دا كولوس واليتا دا چي تسكوو دا بلا خير سر فراتلون كي ولاغو كي ويوني دام بس كندار بين المللي ميدان يا وايد دغر تنجدي ولاليو نو دا دغه دا وايد دغر شاوخه يا دا مخته چي تيريدون کي سړک دي دغه دي نو رازي له خير سره ولاک تعقيب کي راغلو له خير سره اول وخت ټول ورواچو له ټن فدروش په تا فاميده یا خم دیر نسته بس لج لج ستخو سار وقتی سنو دیر پاک آواد تم دا موتر دا تیر خراب دیم دا جولی دل غالی موز بیو گورو چی چه پسیویدی دیر ورځی کیج دغه پروتو نو مام وخت نه دی پیدا کړی اخر نو سفر کی سونو د سفر پلان چې مونی وای نو اوس مجبور یو چې جوړ یې کنو ډیر شایسته فصلونو هم داسې د پسرلي موسم دی شاوخوا بې وینې یا ځینې ځینې شش نصیوي دي ډیر خوندور ډیره لوکس هوام ده تازه پاک بس نو د خوراک هم ځینې ځینې شیان راواخیستل سوله بسکوټو دا شیان ځکه ناشته مو نه ده کړې کندهار او د سپین بولدک ولسوالۍ مومي سرک چې د بغلوس یو اوایس تلې د استاد کیا پنچر دی ته سکرو دی پکشي کی تاسو وای وای پنچر نه دی تیر نو ما خل دغه سی اوا کوم کړی د بغلوس یا باش د شاوخوا جوی سره مبلين وشكي هذا غاش غود ولا هذا غود بيرت الخير سر خبل بوت مور ولا قوي خبل اصلي بوت قبل بوتونه قبل بوت صفر كشنايو شاي مم رخصتي دي شيش درا واستر شنه چای شخوان کی درشتي ماشتي ټول شنه سوي دي والو سره سره خان لا کړی خان لا روان تاریخ کی غار دی ته چې وای دی لا روان ته تاسو بخښي نو یو وخت ټول په وبو کې خلک دا شي وای سفاری ده مال لري له خير سره مال خو نه ویني دي راپورته سو تقریبا نږدې سیمه یې والا سپین بولدا کولو سوالي چای مو مو چې شړې دي ماغ مو فريش دي تر اوسه پور دي اوس نو د خير سره سپین بولدا کولو سوالي تر اوره شېدو دا بس مرکزی چوک دی د سپین بولدا لا
دایا بازار دی بس غټ میوانو چې د بولدک ده هغه بس دوړې دي کوچني هلکې بېرته ډېر راشو کش بازار دی د بولدک بس سپین بولدک ولسوالۍ ته راورسېدلو اوس نو لږ لاره پاته تقریبا ویشته موږ ځو له خیره سره ویشته که دا ولاکې نه یې راتلونکی ولاک تعقیب کړي له خیره سره د موټرانو معلومات تر کومه چې څنګه څنګه ماډلان موټران پیدا کېږي په ویش کې او قیمتونه یې څنګه دي قیمتونه خو عموما پورته شوي دي خو بیا هم دغه اپډیټ چې څونه م په وس پرایي دا به درکړو واښه لا خرڅېږي نور یې څه کوې په موټرانو واښه خرڅېږي دلته عموما د دی شینګیا یو څه کمی ده په بولدک ټوله ولسوالي کې ځکه اوبه یې کمې دي ټوله داسې ریګنه ولسوالي ده ریګ زیات لري نو ځکه دوړې هم په کښې کې شینګیا کمه ده په کښې کې د شینګیا وجه دا ده چې اوبه کمې دي په کښې کې د اوبو شارټیج دی په کښې کې بس دغسې دوړې یې بس راغلو له خیر سره موټرانو منډۍ ته وینې ښې شاوخوا قسم قسم موټران ولاړ دي دا ولاک به دلته پای ته ورسوو ځکه که یې اوس موټران هم پسې ګورو او نو ولاک اوږدېږي نو کاټ موټرانو په منډۍ کې یمه نو د موټرانو د معلوماتو لپاره راتلونکی ولاک تعقیب کوي په هغه کې به د کاټ موټرانو د روغ موټرانو د قیمتو د دې شانو معلومات درکړم نو بس تر بل بلاګه پورې ما ته راکړه اجازه د الله په امان.